غير مقلد څنګه جوړیږي؟ ما سره وسوارلس غیر مقلدین ټیک شو بلکې ولس ټیک ټاک شو. غیر مقلد څنګه جوړیږي؟ تاسو ته کېږي غیر مقلد عالم دا ناست دی دا ولا کسټر دی. غیر مقلد عالم کتاب کھولو کو مسلم شریف توجہ دورے کے لڑکے اور علماء اور سابعہ والے بچی دا حدیث دے اور مسلم شریف کی دے وائل ابن حجر نہ دے نبی علیہ السلام رفع دین کرے دے ساودری مولو کتابوں نے کلی دی کہ دے پا آخر عمر کے راگلے نو تفجری کی راگلے دے نو تفجری کی رفع دین ثابت شو روایت بالکل صحیح دے اور مسلم شریف کی دے نو تاس پہ والی عمل نہ کر دا عام قصد ہوتا اہل حدیث غیر مقلد عالم ورشد اخبر علیمان تپوس کو دلیل روڑا اروان شی ودی وطوی واپس راشا صبرو کا انتا بس چیلی خبر ہے توجہ فکر مند خبرو کو پجڑا کی دیم شو توجہ دیو راشا چکم مولا لگیا گا خبری کی نمبر ایک منتبہ کنزلی گئی منپسی خبری کئی اب وجه قرآن حدیث مگورا بخاری مسلم تنبوئے گی دا مگورا او دا انگریزان میں جنٹان دی او تدیل چاپوک دے او کا خبر اکتے موبائل تھانگا او ما دنا خبر اکتے نمی کندر اکلو ما خود سیدی سورو تیروان شو دکلی بینزل دس پولیا روانو کرزید چیو کرزید دا مسلم شریف سیدی سجیب سے مسئلہ او جتا دلے تی پسی موضوع کو او تو قرآن حدیث نہ کوئی او دا خود انگریزان میں جو ٹھان دی گاڑی مجھے قائد ہوئی وہ دیوی جب اس کی او دس نماتی ہو توجہ نہ آگا سڑی پڑھا کی ہوئی جی یار کولی سے مات حدیث ہو کنزلی نہیں کرے مجھے کم مڈا پسے رہا باقی کنزلوں پڑھا دلیل رانا کر توجہ نواکی دی پاک او زنگ مولیان پاک کرنے دی زکر چیزی زندری نشتا دادا کی ٹوٹکا واقعی دا اس دا کرے دا او دا وقت خی دا سید دیستی ہو گر دا ای بیا قدر گئی او خطر گئی او قرآن اس مکورا خبریں پر گئی وہ دیستا خورو گری مدی خبرے کردہ اور تم اس کو مسلمان آنی مولانا گل زمان سے مولانا شیر زمان سے مولانا محمد زمان سے بابا صلی اللہ علیہ وسلم جواب بابا رسول کو دانگو روکشا یہ لکھتا دا سے خدا غیر مقلد جمال سکراشی اس وقت کیے دے نما تا بہت خبری بھائی جی مولی سے سکڑی دی اہل حدیث السلام علیکم علیکم برورا تمام تخصص کی 24 کے سال انڈونیشیا ملیشیا مراکش رشیا کینیڈا شافی مالکی ملکوں میں مسئلہ ابو شرف روز بار پر ظالم مبارک برورا زاغ قصد برورا بچی وہ گوست سنگے مولی سے زمانے وسوان تے مدا مسلم شریف کی دائی لکلی دی متوسو بچے دیر خکول سوال دے روڑا دے اور دیر ذہین ماشاءاللہ اور دیر صحیح سوال دے اور دیر صحیح سوال دے اور زبید تعالی جواب در کل غم مکوا نور طبیعت تسد دے نم تسد دے عبد الرحمن در کم در راگلے مردان دورو مایر راگلے چیو سے بچے وقتی بچے وقتی دا اہل حدیث نیمہ خبر کئی نیمہ نکئی اصل خبر دا کہ دا وائل ابن حجر دو پیرے راگلے یو پیرے راگلے نارون بے پیرے راگلے تاتا ہوئی وادر رجلے راگلے ناگرے وائل دستانا پٹ کے بچے دی نیمہ خبر کئی کرنا سا خبر کئی نیمہ خبر کئی ناگرے وائل دادے ابو داود جن نمبر 1 صفحہ نمبر 280 ثم رأيتهم وائل ويزبيانا لم صحابولا فرأيتهم ما صحبوا لدل يرفعون يديهم في افتتاح الصلاة نمبی رفع دینے ذکر اور نور رفع دینے ذکر نکڑا کچھ مخکرہ گلی ہو نوری ذکر کڑو وائل دوبارہ گلی دے اور اگر رفع دینے روایت گلی دے 5 لاکھ روپے نام والا اور دا سے روایت رو بس دنگری ٹک شو اور صحیح شو اور جتا کنزلے کیا اہلے دی دا خدای فضل میں قسمی جو دیر زیاد قابلی یا نالائے کی یا ہر قسم کسی اگر رفع دینے نپری دی اگر راستہ نپری دی وکلا چی اگر دلیل ہو رہی اور زن مولیان دی تپوسی کو دیتا سبت نہیں نصری زن خراب شی فوق الصرہ و تحت الصرہ و کل ذالک واسع نام
نامنا لاندې پلاس کې دی یا بار دوه گنجائش تلوي شي خزم روایت نامنا لاندې په ابو داود کې دا غي روایت مسند احمد سید بن خزیمه کې دی هغه کې محمد بن اسماعیل راوي دی او نور راوي دی هغه روایت ضعیف دي زمدم ضعیف دي منو ضعیف دي خو سیاست تک یې ځان وردن نه کړی سیاست ته دونه ضعیف دي سیاست تک یې ځان را رسول دی استاد وغیرہ روایت سیاست تک نشتا بڑی بڑی خبرې دي پدې ما یو کتاب لیکلی نماز نبوي هغه چې خپل 34 سال نه چاپ کړه چې جواب نو ورکو جواب نه هغه ګرام څه چې رجالو په هڅه رجالو وړل ګرام کار دی نو مولا پیسې ورکړل د رجالو کدي پسې وګورئ چې وخت دې له پکار نه کړ نماز هم ډېر وخت شپه ورځ نماز د دین د کار لپاره دې ټول جواب مو جلد صفا حواله هغه چې څونه کتابونه لیکلي تصحیح روایت سند باندې بحث کړی څنګه دا کتاب شته هغه کتاب راغی دا کې د هر بعد خبرې جواب شته او دا یو صفحه او دا یو لتیره جواب مطلب دی چې الحمدلله هغه جواب شته ټول جواب شته بهترین نو تاسو ټول درخواست دی چې هغه کتاب ما په ضروري په چاپ کړی دی ضروري لکه خو زه فری ورکوم لکه 500 روپۍ باندې ورکوم او خرچه په ډېر زیات راغلی چې دا عالمان او مفتیان فری وایي زه کتاب خرڅول نه راغلی زه کتاب نه خرڅوم مې د کتابونو خرڅ کړي 130 مې لیکلي دي ما خرڅ کړی 130 مې لیکلي دي او 50 60 جاب شوي دي ما ټول کتابونه همیشه فری تقسیم دي او ما سره کتاب ورشته نه بیا به ګورو خو ما څه خبره کوله ها دې جهاد کې لغون دې ورواغ راغی سبحان الله تبارک ان شاء الله استاد مسوق کا روایت نمبر 1 اسمه کتا وصله کوله او دویم استاد وځي دویم خلق پتا ولا راخي خلق پسا ولا رئیسکی او دریم شیطان کی پٹائی کس طرح دلیل سے اور دلیل سے آیت یظهره علی الدین کله چې الله د دین نبی اسلام ټول باطل او باطل باندې دین غالب شي هغه کې لیکلي دي هغه کې لیکلي دي به کلمات القتال سره کنه غالب شو د دنیا صحیح ترجمه دا ليظهره على الدين كله بكلمه القتال نه بالدليل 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 سبتا دل کې دی دا په دلیل باندې همیشه غالب ان شاء الله چار ډاکټر وکیل پروفیسور لیکچرر دا د شته سلور یا لس چې کافران شوي نشته او تبادل خلک مسلماني ولې دین سره دلیل بالدليل ليظهره على الدين كله بالدليل دلیل سره د دین په همیشه غالب ان شاء الله غالب دی ځکه ټول خلک مسلماني کې کافران کېږي نه لس کافران چې مسلمانان شوي نه دي لک کافران چې دا مسلمانۍ کې خو لس کافران چې دا کافران شوي نه دي نه دي کافران شوي ولې زموږ دین مضبوط دی اوس سوال راځي چې دا قادیان ولې جوړېږي قادیانان سوال لیکنه یو کافران کېږي جواب قادیانان چې د شپې تهجد کوي نوې تحقیق خدای پاک موږ ته وایي دا غلام محمد قادری ډېر زیات خبيث انسان دی یو سترګې نه مو پینځه دیش مرزونو په ګډې د خر بچي خدا پیسو د پاره موږ قادران شیو د ویزې د پاره موږ نه یا الله موږ ته پکېګه مکو دا نه تحقیق مې راوځه دا نه وسو قادیانی شي دا نشي کېږي دا د پیسو د پاره شي خو دې په جهنم ته زی د کافرانو دي د الله رسول مستخان دي په تاجر نه رسي دا ویلي دي چې څوک دې شي څه ویلي دي موږ مخکې ویلو لندن ته راوستیو پیسې راکړي دا ډېر غلط انسان دی دا غلام قادیانی په دې نه خلاصي کې جهنم یا الله دې په دې خبرو مالا